د افغانستان د مخکني حکومت د پوځ درې پايلټان چې تیر کال راهسې د امریکې د اوریګن ریاست په سيلیم ښار کې مېشت وو، د خالي په ورځ د یوې الوتکې غورځېدو پېښه کې مړه شوي. پولیس وایي ابتدایي تحقیقات ښایي چې دوی په لړه کې الوتکه اوچته کړې وه او د بجلۍ د تارونو سره جنګېدو په نتیجه کې غورځېدلې، خو تر دې دمه د الوتکې د غورځېدو دقیق علت نه دی معلوم شوی. په پېښه کې 15 کلن پایلټ محمد حسین موسوی، 15 کلن محمد بشیر صفدری او 9 کلن اریجان فردوسی وژل شوي. دوی په 2020 کال کې د کډوالو لپاره یوې غیر دولتي ادارې سيلیم فار ریفیوجیز لخوا جوړ شوي د پایلټۍ د روزنیز پروګرام برخه جوړ شوي وو. دلته دی سره دی چې خپل کار او روزګار کوو، غوښتل یې چې هغه خپل مسلک ته په امریکا کې ادامه ورکړي او یو لړ ټرینینګونه یې غوښتل یې چې خصوصي شرکتونه یا کمرشل ایرلاین سره کار وکړي او خپل کریئر ته ادامه ورکړي. د افغانستان د هوایي ځواک یو پخوانی پایلټ کیهان سالیزی چې دا مهال د امریکې په نبراسکا کې مېشت دی، وایي درې واړو پایلټانو د کلونو تجربه لرله، خو د الوتکې د غورځېدو په اړه دقیق معلومات به د تحقیقاتو وروستو مخې ته راشي. دغه تمرینی تیاری وي، تیاری اونر خپله په یا په بورډ کې نه وه، نه خپله تیاری اونر د دوی سره په تیاره کې نه وه، نو تیاره خپله د دوی هم نه وه، نو تیاره د یو تمرینی مکتب پورې مربوط وه چې نور جزئیاتو ته هم منتظر یو تر اوسه پورې چې راشي چې وګورو علت یې څه دی. د ځایي میډیا د رپورټونو تر مخه غورځېدلې الوتکه د سسنا C-122 په نوم یوه وړه الوتکه ده چې په کې عموما د 4 کسانو د ناستې ځای وي. په کالیفورنیا کې مېشت یو افغان پایلټ عبدالحی عارف چې هم د دې الوتکو تجربه لري، وایي چونکې د سپکې تیاری وي نو باید چې د احتیاطه کار واخیستې شي. د سپکو تیارو دپاره د 15 نوټیکل مایل نه زیات هوا تیزه هوا ده، حتی 15 هم تیزه ده، نو که هوا هم خرابه وي، خړه وي، وورو راښکته شوی وي او د منطقې سره ساحې سره هم بلد نه وي، نو امکانات د کراش بیا بیخي زیاتېږي. دا مهال په اوریګن کې د افغان ټولنې وګړو د مړو شوو پایلټانو د جسدونو ترلاسه کولو او په افغانستان کې د هغو د کورنو سره مالي مرستو لپاره هڅې ګړندې کړي دي. لومړی موږ ته جسدونه تسلیم شي، هغه د طب یا عدلي د معایناتو څخه وروسته، او په دې په ترس کې موږ افغانانو په اوریګن ایالت کې یو ګو فنډ لانچ کړی دی چې د هغې طریقه وکولی شو یو مرسته راغونډه کړو د افغان پیلوټانو دپاره. د متحده ایالتونو د هوایي چلند فدرالي ادارې FAA او ملي ترانسپورټ خوندیتوب بورډ به په دې اړه تحقیقات کوي. د رپورټونو تر مخه لومړی تحقیقات به په یوه میاشت او بشپړ رپورټ به 12 تر 14 میاشتو کې تیارېږي. راشد خټک، VOA، دیوا، سان فرانسیسکو.